او خدایسته چې مونږ بس مړکو مونږ ته روار څه چې کاوه خو په خدای مې قسم می کړه سر دې شو به می په دې لالچ دې لاړه چې وته وی راشه دلته یو لاره را خجی چې دا مواله نوم ته به شاله خجی خا نو دغه لالچ باندې دې بوته دې پس سر کې کوس کو خجی او بس ماغه بوتل نه لاواله تی لکه وخت او بیا دې لکه وخت دې مونږ پلاړه کې کړی دې کنه او و میاشت شو چې ناراضی چا کیډنپ کړی چرته بوتل دې ها سنت اولې دې او الته کې کړی دې او نه را پری دې نه اوس وای چې سورا کوي نو بیا به پری دوا وی پیسې ورا کوي نو علی به پری او پیسې تا سره شته نه نشته در سره بابا را پری مونږ بچاو چا پیسې جوړی زویا پلار پلار پیسې جوړی راضی بخا ٹھیک ده کنه کډنپ کړه دې نه را پری دې کنه خا را پری دې به ان شاء الله ٹھیک ده کنه لومبیا 80 لاکھ روپے وی او بس وی ڈبونه وبونه تیرا کوي او 2 لاکھ روپو تراله ٹھیک ده دی بول ڈاکوانو له پیسې ته کم جنور کوي چې سړی سره خپل رزق نشتا دا غي دی پلار ته قتل نو پلار دې وو میاشتونو ڈاکوانو سره گیر دی نو دی خپل غریبانن په تکلیف کې دی نو دی ڈاکوانو له پیسې ته کم جنور کوي شرم مونږ له دا پکړ دی چې دې ماشوم دی چپلې ته وګورې دای داش لیدلې چفاله دای و میاشتې غوښ وچې د پلار چې دین او غال تکي ډاکوانو گیر کړ دی او دغه ماشوم دغه شلېدل چفړو کې به ګرځي او 2 لک روپے به اوس دې د کمې پیدا کړي شروع په نامه در رب جلال چې ډیر بهون کې مهربان دی پښتنو رونه ابراهيم جان یم 400 تر اغلې مجي یو عجیب شانت واقعا وشول کم الک چې تاسو تخکاری ورسره دا یو ماشوم کاکي د دې پلار او چې هغه پسین کې به مزدوری کوله یو ډبه به چلوله دغه کس چې دغه لاړول تکي هغه یل تکي کینو د غوم میا شروع ده چې دی ماشومان ته دغه خپل پلار نه را پریک دی دغه ډاکوانو گیر کړي دي او تقریبا د 60 لاکھ روپو ډیماند یې دینه کول چې 60 لاکھ روپۍ برا کوي رو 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 50 لاکھ تراله بیا د خبر راتله راتله نن هغه خبر ډیر اسانه شوی د خوډیر د شرم مقام داده چې صرف هغه اوس 2 لک روپو ډیماند کوي دغه 2 لک روپۍ چې نه مونږ پښتانه نشو برابرولي چې کم اس کم دغه ماشوم د پلار غوړي چې د پلار کور ته راشي دغه زویری چې رده په دسترګو د اوخ کې تاویږي را تاویږي صرف او صرف د دې له خاطر چې زما پلار دی مونږ ته ملو شي خو لا تر دې دمه دغه پلار چې دی نو هغه کور ته را نغلو د دې د خبرې به هم در سره شریکوم څومره چې نه کېدی شي ویډیو ټولو پښتنو ته ورسوي او 24 کروڑ عوام دي چې که تاسو یو روپۍ راټوله کړئ که نه نو چې پاغې باندې 24 کروڑ روپۍ جوړي چې څوک یو روپۍ راټوله کړي نو دا 2 لک روپۍ به زیم چې تاسو به څنګه نشئ پیدا کولی السلام علیکم وعلیکم السلام ستاسو پلار څه نام دی جی ظفر څه مسله شوې وه دا لږ واقع چې کومه شوې ده لږ بیان کړي بس مسله دا شوې وه چې د سره به دې ګپ په موبایل لګي وو او زمې د لالچ ورکړې د سره به ګپ لګو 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 چې دلته زموږ زمه کار او دلته م کور دی او ګیره وای پسه چلول بس چې دلته زموږ کور دی دلته زموږ زمه کار او بچی دی مرابلو او تم را شو بس دلته پراته دلته ذمہ داری م کوي دلته تیار کور دی بس دې کې پراته ٹھیک تا او پیسې و م درکو خیر هغه کړی دی نو زه بوتلم لا خو زه به پټې دم را پټې دی دم ازه بوتلم ستاد خپلر چې نو دې کم ځکه او کم ځکه به گاډي چلو کار په هور او کرا چی په خبر او کرا چی او دا اوس دې کم ځکه هغه شوی دې کم ځکه هغه کډنپ کړی دی سین کې کچ علاقہ ورته وي ها سین کې څومره ټایم ده دې و شو شپږ میاشتې به کېږي شپږ میاشتې او دې اوس تاسو سره هغه سره رابطه کوي رابطه کوي یا ډېر موږ بس کوي رابطه چې اوس کلو کې تاسو ته سوې سې ډیماند کوي اوس بل لومبي 80 لاکھ روپے وي او بس وی ډبونه وبونه تیر هغه کوي او اوس 2 لاکھ روپو تراله ٹھیک ها دا 2 لاکھ روپے پورا کول دا دا پورا او عمر بھائی دا کما واقع چې شوی دا دلته په 400 علاقې کې ډیر ناخوشګوار واقع را دا دلته یو کیس نه بلکې په لږ وخت کې را ډیر کیسز دلته کې وشو دی بار کې تاسو سره اې بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نمک کې خو تاسو استاذ ټول ټیم ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو په شارټ نوټس باندې موږ ته زیری وکړه او تاسو موږ ته راغلي د بدقسمتۍ نه د پزل جان د کیس نه بعد دا په تورنګزو کې دوه مواقع او اغدی نه بعد چې سرکی کې دوه کسان نو دا تقریبا د تورنګزو نه سلور کسان چې کم دي او واشي وي او د دې ټول مقصد چې کم دي نو هغه صرف لالچ
لالچ او پختو اردو کې محاوره ده لالچ بوري بلا ہے نو دغه لالچ دوا دي چې کم نه نو دی دوکشوی دی او زید تری دی اوغه خو چې کم نه ظالمان جابران خلق تھی اغه اغه کډنیم کړی دی او اوس د دوی نه چې کم نه لومبي کې 80 لاکھ روپو ډیماند کا اوس چې کم نه بیا 30 لاکھ 60 لاکھ او داسې 2 لاکھ روپو تر اغله خدا زمنګ د علاقه هم ډیره غریب ده او شتمن خلک پکې هم شته دي خو به هیڅ ډیره شوی ده ټیک شو جی غوړی نه سو غوړی نه چې دا کست چې دینو دا دی خپل بچول په خوشاله راځي بالکل جی سو کم دا نه غوړی زکه چې پزل جان په کیس کې منګه کم رول ادا کوي هیومن رائټس ټیم والا منګه زمنګ نو دا سیملګری چې من کم رول هغه کې ادا کنه هغه کې بیا پولیټکس انوال شو دا پولیټکس چې کله انوال شو نو هغه بیا هغه کې دا هغه قصې بل طرف ته لاړ کنه دا اومدام د دې تورنزو بچی دی د دې تورنزونه چې کم دی دا کاستل دی کنه د اومدی خلکو اومدی ادبی خپل پلار د پاره د مختلفو سیاسي خلکو دروازې ټکولې چونکی بی هیڅ ډیر دا اوس نه د پزل جان په شان چې سنگا آی کی سیاست انوال شي اوس دی کې هغه سیاست نه انوال کی ځکه چې هغه دا رول لوبول نشي دا صرف هیومن رائټس ټیم او دا زمنګ سوشل اکټیویست چې هغه پزل جان چې کم دی هغه کوشش وکړه الله همت راکړه هغه چې کم دی هغه رهایی ممکنه شو خو بد قسمت نه اوس دی کې پولیټکس چې کم دی انوال کوي نه او پولیټیکل خلکو ته دوی دروازې وډبولې ټول خلکو لاغوی خپل انټرست وي دي کې به بدقسمت نه غوي د خپل انټرست نه ښکاري او نو دا تقریبا اوه تم په د باندې جی نوم نه کی ګنده خو زمیدار خلک د راځي کې پردې زمیدار کې غریب خلک دي په د باندې به دا غي سنوم شي اصل کې کی چې کوم نه په سوشل میډیا ډیر وایرل شو ناغي دا غي پولیټیکل چې کوم سکورینګ وغه په کول شو کنه خو بدقسمت نه دوی دا کیس چې کوم نه دومره هایلایټ شوی نه او تاسو را لې تاسو مننه کو خو زه هغه پولیټیکل اکټیویست ته وایم چې کایندلی وی دم د پښتنو بچی دی د پښتني خويند بچی دی د پښتنو مند بچی دی نو کایندلی تاسو د دې مراشه اواز هغه شانوشت کې او پزل جان خو د درې میاشتې شوی د خلادي و ماتم میاش روانه او دی اغه ظالمانو سره کوم نه لاپقیت کې موجود دی بابا جی دا کم کس چې وروګ دی د نوم راته وای استاد سکی د دې دا زما زم دی زما لور په وازه را او د دې سفر نه مارا دا سم مسئله شی و دا وته په ټلیفون باندې با ملو شو وته وی راشه دل تزمه کرا او دا زما کا بشی دې مرا والا کور والا دې مرا والا دل تب کورم درکو او دا زما کا وکره خو هغه باندې ډیر وخت وړې دې مونږ وته وی نه بځي اخیری کې په دې لالچ دې لاړ شو وته وی راشه دل ته ولارې را چې دا مالو نوم ته بشلې نو دا کې لالچ باندې دې بوته دې پس سر کې کوس کو او بس ما بوتلین الاول یتی الکه وخته او بیا دیرش لکه وخته دی او خدایسته چې مونږ بس مرکو مونږ ته روار څه کوي خو په خدای مې قسم می کړه سره دیرش به می خسته از خپل انصاف دی اوس خبره دوله او دوله کرو بول را للا او تاسو سره د الله پاک ډیر خو کی چې تاسو واحد تاسو کسان مې شراله مونږ دې دې ته دې کوسې لاره الله به کی انشاء الله او خدای سره بار بار خو کی تو هیومن رائټس چې کوم ارګنایزیشن دی دا غي کوم رور دی مونږ سره شاینام خان هغه هم را سره پسند کې ولاړ دی دی واقعي ته ځان رو رسول الله دی ولډیر جون ورکی ګورو چې دی پدی کې سو مطلب خپل حق ادا کړي او دی بار کې دی سو السلام علیکم وعلیکم السلام جی زستا سو ستا سو د ټیم ډیره شکریا ده کوم چې تاسو دومره لری نه راغې او د دې مظلومانو आवाज چته و نو زستا سو ټول ټیم ته سلام پېښ کوم جی دا کوم واقعي چې شوی دا داس ډيري واقعي غن شوی دی دی بار کې زمونږ د کم کوم کم خبری او کم پختانی دی اغه ته سره ریکوست دی ګوره جی دا داسې ده چې دا په دې میاش کې بزته اوسته ویم چې شپک کسان د 400 د دې د والي سم نه علاوه گیر شوې دي دوه د 400 دي دوه د رستم دي او دوه د درګې دي ا دې کې دوه کسان چې کم دینو اغه د درګې وال آزاد شو او د غي بره کې داسې اورو چې غي پیسې ورکې او آزاد شو د رستم والا چې کم دی هغه هم پیسو ډیماند کیږي د 400 دی والا چې کم دی دا غینم د پیسو ډیماند کیږي ولته ډاکوانو سری دی خخکارا ډیماند کوي خخکارا غواړي بتغ غواړي او دلته کې زمونږه چې کم متعلقه اداري دی چا چې دا ذمہواری دی چې به مونږ ته تحفظ راکړي هغه دی وخت کې ناکام دی ځکه چې په یو ریاست کې داسې خلک د 4-5000 خلک دی چې هغه سټیټ چیلنج کوي نو دا سم میسج ورکړي خلکو له زبدا ویم چې لکه دا اوس کوم دا ماشومان دي د پلار دي نو دا په 2 لک روپو کې التګیر دي کو دا 2 لک روپې کته سو ګورې نو
دا هیڅ حیثیت نه لري خو مونږ به حیثیت کوم دومره غرزیدل یو چې مونږ نه رايوځي کوو چې را دا خلک لکه پیسې مونږ را غونډي کو نو دی والي سه مونږ را وستی شو خو به حیثیت ډیره زیاته شوه دا او مونږه انسانيت ختم شوه دي ستاسو پراتلو باندې مونږ دا غواړو چې نور خلکو تم پتو لګي چې را د کچا ایریا ته سو کوم تاسو لسه قسم لالچ تر کوي کاغه د روزګار وی کا د ګاډي وی کا کاروبار وی چې دغل طرف ته بالکل لاړ نشي چې سو کوم تلی دی لکه د دې کور کتا سو ګوره د دې جوند ګوره نو یقین ساته دی تخپل د پیسو دی بول ډاکوانو له پیسې د کم جنور کوي چې سړی سره خپل رزق نشته دا غي د پلار ته قتل نو پلار د و میاشتونو ډاکوانو سره گیر دی نو دی خپل غریبانن په تکلیف کې دی نو دی ډاکوانو له پیسې د کم جنور کوي چا پسی جاړی زویا پلار پسی جاړی راضی بخا ٹھیک ده کنه بلا خلک ستاسو आवाज اور ان شاء الله او دا ستاسو پلار براولی خا صحیح ده کنه کډنیپ کړه دې نه را پری دی کنه خا را پری دی به خا ان شاء الله ٹھیک ده کنه مونږ پلار اگر کړی دی کنه او و میاشته شو چې ناراضی چا کډنیپ کړه چرته بوتل دی سن سنت اولی دی او الته اگر کړی دی او نه را پری دی نه غلو بوتل دی غلو او اوس وای چې سبا را کوي نو بیا به پری دوا وی پیسې ورا کوي نو علی به پری او پیسې تا سرشتا ها پیسې تا سرشتا ها نه نشته در سره دا د خلک ستاسو आवाज اوري دی ورته پیسې امرولیږي او ان شاء الله ستاسو پلار به الله پاک تاسو ته واپس کی ښه ٹھیک ده کنه قدرمنو دغه ماشومان دغه خبرې او د دې د غربت او د هر څه تاسو وکتل سمرم چیرې نه کیدی شي نه پدې کې خپل رول ادا کی او دا بچی خپل بچی وګڼي د دې پسر باندې لاس کې ځان ته رانیز دی کی که تاسو وګڼل چې دا زموږ بچی دی نو ان شاء الله ډیر زر به دې خپل کور تراشي په لور ابراهیم جان لې جاته تور کې دلوي الله فاطمه